ګیروي نو پاغي اغلم خوب راځي په پاغي باندې خوب دمر غالب ني لکه چې اوسره مسافر وي سفر کړي تھکاوټ وي انو دیلا او بیا د شپې اخري سي او دې چته دمي تکینی بیا سرونه ټاټه وي لکه چې دا خوب دوی له په هر سنه زیات محبوب وي نو معنی دا شو كنا فی آخر الليل من د شپې په آخري برخه کیو وقعنا وقعتا ودشو منگا پودکے دو سرا ولا وقعت احلا عند المصاب منها او نی یو خوب احلا دیر خوگ پنیز دا مسافر منها دا آخری سیدش پینا چستڑے کنا آخر کی یا خوب دیر مزیدار راضی خو تو خوزی شو گری لمصیبتی تا خیال ورطا مری سیبا فما ایقظنا نمنگا ویخ نکرو الا خر الشمس مگر اغا شعاو دنور گورا دی کتابونو کی تاسو به مشکات شریف ویلی او نور کتابونو کی مرازی دی توی لیلت التعریس او تعریس ویلکی النزول فی آخر اللیل للنوم د شپې آخري سکه خوب د پاره دمه کوله کوزیدل یعنی سفر منقطع کول سفر پر خودل اوس دا واقعا دلیلۃ التعریس دا یو دا او کې دا دو دي او وجد اختلاف دا چې په دې ليله التعریس کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه د ساروز پاتې شو بعض روایت کرا دي بلال طویلو ایک لنا لیلا منګله د دې شپې څوکیداری وکا معنا منګه ود کیږي ته سوکای کوا چې سبا راوخیږي نو منګله و پاسه چې منګه د اموز پټې مو کو نو ښا بلال سے وې ز سوکیداری می کولا آخر کې را خوب راغی او ما خپل خوب وتختو نو آخر کې دا شو چې اوخته می ډډوله ګولا او مشرق طرف ته مخ می کا ما چې دی خوا چې څنګه سپینا رڼا خوريږي زبا حضرت صلی الله علیه وسلم پاسو ما نو په دغه انتظار کې نو ذکر فکر کاو نو سرګې پټې شو ود شو نو بس منګه ټول ستړو نو اول من استيقظنا رسول الله صلی الله علیه وسلم او بعض روایتو کې راځي چې اول من استيقظنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نو اول بعض روایتو کې راځي اول پیغمبر علیه السلام پاسه ده او بعض روایتو کې راځي چې اول صدیق اکبر پاسه ده بیا ورپسې ابو رجاء پاسه ده بیا ورپسې عمران ابن حسین پاسه ده وقیل بالعکس او اخر کی سلورم نمبر حضرت عمر سے پاسه ده آیا دا لیلۃ التعریس د سبا مسخت قضا کېدل دا په یو ځل واقع شوی دی او کې دو ځله او یو ځل کې دو ځله علامه نووي علیه الرحمت په دغه ځای کې هغه عبادت 238 240 دغه روایتونه دلته جمع کړی دي بیا نووي صاحب فرمایي چې دا واقعاتین دي قاضی عیاض موي چې واقعاتین دي جګړه خلاص شو لیکن اغینا علاوه انور شاه کاشمیری صاحب شاه ولی الله صاحب احمد علی سہارنپوری محشید بخاری او دارنګ نور علما وی چې دا واقعا یو ده متعدد نه دي او دا اختلاف په تعدد د واقعات باندې ذکر دی چې بعض روایتو کې راځي چې دا واقع چې پیښ شوی و د غزوه خیبر نه په واپسه کې شوی و کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خیبر نه واپس راته نو لارې کې سوچله دا لیلۃ التعریس واقع شو دا یو قول دی او دغه قول مسلم لیکل دی
یہ نووی 238 صفحہ کی ترا کا زبردست تو خیر دا گورا 238 148 گورا علماء کرام صوفیاء اعظام دے ذکر کئی قافلہ من غزوة خیبرہ باب قضاء الفائتو گورا کنا نو تاورن بے حدیث تے انا بیوریتا ہر مرتب نے یحیت تو جیبی رواج چکم دے نائے کے ذکر دے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین قفل من غزوة خیبرہ سار لیلة حتی اذا ادرکه القرا عرس وقال لبلال اکلأ لنا اللیل فصلى بلال دا رجوع دا غزوة خیبر نوا دی تیزہ کے مسئلہ حل شوا او دیکھت نوی کم دا ذکری قال القاضی عیاض هذا قول اهل السیر وهو الصحیح دا وشو کنا دا مسلم شریف ہو دے ذکر کی چھ دا واقعہ دا غزوہ خیبر نہ پر رجوع کیوا دارنگی محشی سہارنپوری رحمہ اللہ دا دی بخاری محشی دا بر حاشا چھ دا چارا اغاو ہوئی چھ دا غزوہ خیبر نوا تاسو 504 گو رہے 504 وشوا بسم اللہ الرحمن الرحیم باب علامات النبوت فی الاسلام شتے حدثنا ابو الولید راضر پسی عن قال حدثنا عمران بن حسین انهم كانوا مع النبي صلی اللہ علیہ وسلم فی مسیر فادلجوا لیلتهم کتصلی کی راجعین من خیبر نو دا راجعین من خیبر دا خیبر نو واپس راتل نو دا محشی سہارنپوری رحم اللہ فرمائے اگرچہ دا قسطلانی قول دے خلق لکن کی غدے دے نو معلوم ہے سہارنپوری سے پنیز باندے ہم دا خوب چو نو دا غزوہ خیبر نہ پا واپس ہے کیوں شاہ اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی والارجح عندی انہو واقعۃ خیبر دا فیض الباری ذکر کئی دی ټولنا دا معلومه شو چې دا سجره دا خیبر ده بعد رجوع من غزوه خیبرہ سہارنپوری سے ہم فرمائے شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائے لیکن دیکھیے وہ بل اشکال دیں اب بل اشکال داری کہ دغه مسلم 240 دغه مسلم 240 کے راضی چدا سفر دا غزوہ تبوک نہ رسو دا گور 240 مسلم شریف 240 اللہ اللہ اور تک حدیث دے گورا حدثنی احمد بن سعید دا روایت دے ذکر کئی اور پدی کے دا روایت فضلنا لیلتنا حتی اذا کان فی وجه صبح عرسنا فغلبتنا آیوننا حتی بزغت الشمس او دا پورا واقعہ ذکر کئی
اخر کې دې ذکر کوي چې دا سلسله چې وا دا د غزوه تبوک نه په واپسې کې وا. دو سو 240 غزوه تبوک نه واپسی ده. ابي داود کی دا روایت راځي التوي د حدیبی نه په واپسې کې راغلی ده. تو ګور ابو داود صفحه 71 او صفحه 69 رو پانو نشله ها الله الله دا ګور دا روایت باب فی من نام عن صلاة او نسیها او روایت کا رسول الله صلی الله علیه وسلم حين قفل من غزوه خیبر. ٹھیک شو اول روایت ته بیا ګور صفحه 70 کې دی صفحه 70 کې ذکر کړي د حدیبی نه واپس شو. اچھا جی اچھا دا اخر کې جرای کنا ما رسول الله صلی الله علیه وسلم فی بعض اسفاره په دې باندې لیکل چې دا د حدیبی سفر دی. نو خیبر او چا حدیبیه او چا تبوک لیکل لري پوه شو مولانا. نو وی به تر خبره ده چې ګوره دا دغه چې ودا مګه مخکویل دا سنم دی غزوه ذات الرقا کله شو بعد خیبر شو او آیت تیمم چې کم دینو دام بعد خیبر راغله دی. نو دې لپاره به تر خبره ده چې دا د خیبر نرستو شي او دا سفر د تبوک شي. به تر خبره ده چې دا سفر د تبوک واغسته شي ځکه چې د خیبر محقق خبره ده چې آیت التیمم په ذات الرقا غزوه ذات الرقا کې نازل شوی دی او د خیبر نرستو ده. لہذا دا خبره دیر انسب ده چې دا سفر د غزوه تبوک نه په واپسې کوشي. دا به مزیداری بقول د علماء کرام جی. نو دی وی ګورا کنا فی سفرن مان نبی صلی الله علیه وسلم مګه په سفر کې پیغمبر علیہ السلام سره وان اسرنا حتا کنا فی اخر الليل وقانا وقتا ولا وقت اهل عند المسلمنها فما ايقظنا الا حر الشمس ویخ نکړو مګه تپش د نور. فکان اول من استيقظ فلان اول هغه څوک چې هغه بیدار شو او فلان نه مراد ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ده. استاشیم ذکر کړ دي او چې کومه صفه 504 موږ راړولې وا آی کې داري واسطه ده. ناول صدیق اکبر ویښ شو. نو ثم فلان نو بیا فلانه هغه څوک دی عمران ابن حسین راوی د حدیث دی. بیا وی ثم فلان او بیا فلان دی هغه څوک دی ذو مخبر رضی الله تعالی عنہ او دا ذو مخبر صحابی دی
بکسر المیم